بسم <سلام عليكم ورحمة> الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا زده کوم کستېډی مشیخره اغلس توخت مپخې په دی هلم چروغ او جوړ وو وسې زده کوم کنن بیا هم اسلامي خون او روزونه لرو لسم ټولګه مده او ننبه پینځم لوست ولولو د الله تعالی نمونه او صفات دغه لوسټ په دی الله سمي او همدارنګه په سوال سمي باندې کې کل شوې دي زمونک ته <متحدث> ملاتړ <متحدث> لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ ګرانه زکهونکو د غوښتم په دوه برخو وښلې لومړی برخه به نن ولولو او دویمه برخه به بیا ان شاء الله په راتلونکو وخت کې ولولو ګرانه زکهونکو نن با پديل واست کې مونږه د الله تعالی نمونه او د صفات دا او تعریف باندې پوښو همدارنګ د نمونو ډولونه او د صفاتې نمونو او صفات ترمنستو پیر او همدارنګ د دا الله تعالی د نمونو په اړه بدلائل هم مونږ ته سرګندشي او دبا وولولو دا موودات نن په دغه برخه کې شامل دي مخکې له دې چې خپل نیمای لوسه مطالبي تکړو تیل واسطه به هم یو لنډه کتنه وکړو که نن زده کوم کو کوم په یاد وي منګه د توحید دولونو لوستي چې توحید په څو ډول وله قدرې دولو او شابس د اولهیت د ربوبیت او همدارنګه د اسماء او صفات توحید نو د الله تعالی نمونه او صفات چننیل ولودا د توحید دریم داول دی او په تلوس کې منګ اولهیت لوس دی تاسو د اولهیت په معنا پوښوي چې اولهیت د الهه سره ځل شوی مصدر دی یعنی یوازې الله تعالی چې منګ معبود دی یوازینی معبود دی او منګ الله تعالی ته عبادت کو د عبادت په معنا پوشو چې د شریعت د اصطلاح کی خپل عبادت په دوه معنا وراغلی یو په خاص معنا او بل همو په با عام معنا سره راغلی او هم داره ګ د دا قران کریم آیتونه محمولوستل او احادیث محمولوستل چې د الوهیت د توحید اثبات لپاره دلایل وڅ راز یې چمتوشي چې خپل نويلوس بلکود الله تعالی نمونه او صفات پاندز د کوم کو الله تعالی ډیر زیات خولي نمونه لري او الله تعالی پونو منو باندې په اجمالی ډول باور درلودل د اسلامي عقيدي یو برخه ده لکه څنګه چې موږ د عقاید په موضوع کې د خبرو ولوسو همدارنګه چې تاسو وګورئ په تفصيلي ډول ور باندې ځان پوکي په معنا باندې ځان پوکي همدارنګه الفاظ یې ذکرې نو دا اجر او ثواب لري تاسو په قران کریم کې د الله تعالی نو منو تلاوت کړی یا هم اوريدي الله تعالی ډېر صفات او نمونه لري یعنی په اجمالی ډول باندې منګه ټول په دې باندې باور لرو په دې ایمان لرو د الله تعالی په صفاتو او د الله تعالی په ایمان په با نمونو باندې کچې ته تا تفصیل ته وشم چې الله تعالی چره رحمان دی رحیم دی قدوس دی قهر دی وهاب دی دي چې ډې نمونه لري کځه تفصیل ته وشم چې وهاب سمانه رحمان سمانه ولې دا د الله تعالی صفات دي ولې د الله تعالی دونو نمونه خصيفتي نم نوم دي نوکه په تفصيل باندې ځان پوکم او به دا ټول نوم نزدکړم په معنی ځان پوکم په دې صورت کې دا اجر او ثواب لري وسره زو بل مطلب ته ځمنګ بل مطلب دا دي چې نمونه او د صفاتونو تعریف یعنی اسماء او صفات چې مونږ ويو یعنی نمونه او صفاتونه اګر نو ځکون کو اسماء عربی کلمه ده الاسم جمع ده اسم نوم توای منګه اسم نوم توای نو د الله تعالی اسماء یا نمونه هر هغه لفظ چې په قران کریم او همدارنګه په سنت کې دی یادونه شویده کومه قران کریم تلاوت کو نو په آیتونو کې الله تعالی ان شاء الله چې برخه کې به ان شاء الله دا ولولو مطلب کې چې الله تعالی په قران کریم کې د خپل نمونه او صفاتو یادونه کړو همدارنګه په احادیث هم د یادونه شویده او نمونة دا, دا نمونه چې دي ګران ځکهوند کو دا د الله تعالی په ذات باندې دلالت کوي نمونه په څه دلالت کوي د الله تعالی په ذات باندې دلالت کوي لکه رحمان رحیم غفور ودود قدوس وهاب دی نمونه الله تعالی لري نو ځکه دا د الله تعالی په ذات باندې دلالت کوي اوس راځو صفات ته صفات د صفات جمع ده صفات yawa mufrada kalima da sifat be jamakiji agran za kaun ko sifat ham da allah taala hga da kamal maani ya maana wi di che allah taala po quran ki war bande zan stay lede aw ham da ra ga muhammad sallallahu alaihi wasallam po khablo wayna ki ya po khablo ahadeeso ki allah taala mausuf karda pa hamdago sifatuno bande la ka ilm qudrat او د ارادي صفاتونه چې نه شاله پر اطلون کول وسته چې د غټول په تفصیل سره به مونږه ولولو وسته د نمونه او همدارنګ د دا اسماء د صفاتو په تعریف باندې پوسوي و زره دود نمونه د ولونو ته يا د الله تعالی د نمونه د ولونو ته کله نو ز اکاؤنٹ کو د الله تعالی نمونه په دوا دوله دي پسو دوله په دوا ټاوله یو ته ذاتی نمونه او بلته صفات نمونه و ز ذاتی نمونه او صفات نمونه سداول نمونه دي ګوره ذاتي د الله تعالی په ذات باندې دلالت کوي پس باندې د الله تعالی په ذات باندې د ذاتي نمونه نووم څخه ګټه پیدا ده لکه د الله کلمه اسمن قبل چاته الله نشوي یا وادي یو الله ته الله ځکه دا د الله په ذات باندې دلالت کوي هم دا رنګه صفات نمونه ترانه ځکه وند کو صفات نمونه چې د الله تعالی په ذات او صفاتو باندې دلالت کوي یعنی الحمد لله تعالی فزاد دلالت کوي او, او هم په صفات باندې لکه قادر عليم حکيم سميع بصير لکه کجده قادر يعني الله تعالی قدرت لري که عليم پدې معنی چې الله تعالی علم لري نو دلته يعني په دې صفاتینو مونږ کې د الله تعالی ذاتم شامل شو په دلالت یو او هم دا رنګ په صفات نوزتینم یواز په ذات باندې دلالت کوي او صفاتین نمونه به په دوړو هم په ذات باندې دلالت کوي او هم په صفاتماندي دلالت کوي اوس راځو توپیر ته د صفاتین نمونه او د صفات ترمن توپیر ሰدی منګه خو اسماء او صفات لولو به په اسماء کې منګه دوه ډول درلودل چی او صفاتین نمونه نوز د صفاتین نمونه تعالی تعالی د صفات سره توقیر صدر ګرانو زکونت کو د الله تعالی صفات نمونه د هغه له صفاتو سره په دوا شیانو کې توفیر کوي په معنا کې او بل په شمیر کې داس دا کړه ځکه د کانکور په آزموینه کې امکان لري په سلور پوښتنه داسې وشي چې سلور جواب یې درکړي او دا په کړه غلي چې د الله تعالی, تعالی صفات نمونه د الله تعالی د صفاتو سره په معنا او په شمیر کې سره توفیر کوي و دا معنا څه مطلب او شمیر څه مطلب دا بز تاسو ته واځه اکډم په دقت ورته غوښتي فکر اول په معنا کې توپیر لکه څنګه ګراند زکوند کو په معنا کې توپیر په دې معنا دی, دی لکه څنګه چې پورته بیان شو یعنی صفاتین نمونه د الله تعالی په صفات دلالت کوي مخکې موږ ویلې لکه د الله نوم سره یو صفات هم تړلی وسکه زمم قادر نو د الله تعالی په قدرت دلالت کوي قدرت او قادر قادر نوم شو او قدرت صفات شو نو زکه دغه په معنا کې تو پیر په دې معنا چې په صفاتینو مونږو کې د الله تعالی په ذات هم دلالت کوي او هم دا رنګه د صفات سره د الله تعالی یو نوم هم تړلې وي لکه په کتاب کې هم مثالونه راغلي قادر په قدرت عليم په علم یعنی هم صفه او هم اسم ثريا و دښو صفاتین نمونه د صفات سره نو ځکه په معنا کې توپیر منځتا معلومه شو چې د الله تعالی د صفات سره د صفاتین نمونه سره یو صفات هم ذکر کیږي علیم په علم حکیم په حکمت سمعه په سمع او بصیر په بسار باندې دلالت کوي خو بیا صفتی نمونه چې دی یوازې په صفت باندې دلالت کوي یعنی په یو سيز باندې دلالت کوي د توفير شو په معنا کې اوس راځو بل توفير ته پشمیر کې توفير مامخ کې هم ویلې چې پشمیر او هم دارانګه په معنا کې توفير کې په معنا باندې پوښوي پشمیر کې په سم معنا د الله تعالی صفات چې دی د اسماء وسخ ډیر دي یعنی د الله صفاتونه ډیر دي د اسماو یا د نمونو په پرتلې ګراند زکونکو نو د الله تعالی صفات چې ډیر دي شمیرې ډیر دي د اسماو په پا پرتل زکولي زکچ صفات ځان سره یو نوم حامل لري هم دا رنګه ګراند زکونکو ځینې صفات د الله تعالی په افعال پورې اړه لري الله تعالی صفات خو افعال دي یعنی الله تعالی غکار کول شي د بیلګې په توګه لکه عکس همدارنګه تسخير امساك او بچ یعنی سمنن نیول تابعدار ګرځول بندول راگیرول او حمله کول او دا س نور د الله تعالی صفاتونه چې د افعال په قران کریم کې هم الله تعالی ته ثابت دي په قران کریم کې الله تعالی فرمایي و ا اذا اخذنا ميثاقكم و اذا اخذنا هرکه چمنګه واغسته د تاسهغه ميثاق یا عہد او پیمان اخذنا رغي و اذا اخذنا نو دغنیول یا تسخير چې ما الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي چې ما تاسو ته په اورز او هغه سچ په سمکه کې دي تاسه د پاره م مسخر کړی دي یعنی تابع می ګرځول دین او زکه دا هم د الله تعالی څه فکتی اوبیم مونګه الله تعالی په دې باندې نوشو نموله چوي چې الله تعالی اخیز دی مسخر دی ممسک دی دغه نمونه به مونګه نوشو خوله لزک ده الله تعالی نمونه چې دی توقيفي دی هیڅ څوک نشي کولی د ځانه الله تعالی ته یو نوم کې دی توقيفي په دې معنی چشاره یعنی په قران او په احادیث ثابت دي او انسان نشي کولی حقيقي بدلون راولي و سرذو د الله تعالی د نمونه د اثبات دلائل او ته رتي برخه مطمئنه ما چ پوشي ويستاي ګوري د الله تعالی صفات نمونه او همدارنګ د صفات سره توبير پوسکيو پشمير او په معنا کې چې تاسمت تشریک و سرذو د الله تعالی د نمونه د اثبات دلائل الله تعالی د خونو منو خاوند او د اثبات د فارایمنګه په پا قران کریم کې همدارنګ په نبوي احاديثو کې ډیر زیات دلائل له چې د هغې د جملې څخه به دلته زه تاسو ته خوب ایتونو ته اشاره وکړم خو په برخه کې به ته هم او په حکم باندې به هم پوه شو په قرآن کریم کې الله تعالی فرمی ولله الاسماء الحسنا يعني د الله دپاره ښایسته نومونه دي ولله الاسماء الحسنا تاسو اسماء وپیژندل چې د اسم جمع ده حسنا په معنا د ښایسته یا د ښو نومونو یعنې يعني د الله تعالی بيرخ ښه نومونه لري فدعو بها وَذَرُوا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كَانْ يعلمون. بدي ايات كي منتسم مهمه دي منتدا خبر مهمه تشد نمون اثبات شمنت او دلت الله تعالى صراحه تنويل ولله الاسماء الحسنى يعني يندل دبار خ نمون دين حمد رن الله تعالى قبل ايات كي فرمي قل الله او الرحمن یند تللا تلاوي ورتوي الله را وبو لي يا رحمان يا هر يو چی را بولي ياي په الله ياي په رحمان را و بولي يا هر هغه څه چستاسو يعني غواړي په هغه الله تعالی را و بولي اي يا ما تدعو فله الاسماء الحسنى يعني فله يعني د الله د لپاره خيسته نمونه دی یان په دې معنی چې الله تعالی ډیر ښه نمونه لري دلته هم په دې آیت کې ګوره آخر کې دا خبره راغله فلهول اسماء الحسنه یاند الله د پاره خسته نمونه دی او په سر کې راغله قولید الله او د رحمان یا پر رحمان مد الله تعالی د نمونه څخه ونم دي یا الله په الله راو بولې یا رحمت نو رحمان او الله د الله تعالی نمونه دی نو دغه آیتونه څخه موږ ته دا خبره ثابت شوه چې د الله تعالی نمونه په قران او هم د ارنګ په احادیث کې مونږ ته ذکر شوې دي ګوره ګرانه زکونت کو دغه مبارکه آیتونه مونږ ته دا خبره روحانه کوي چې د الله تعالی نمونه ثابت دي ثابت په سمانه ثابت په دې معنا چې په قران او حديث کې راغلي دي او هم دا رنګه ټول په یو الله تعالی باندې دلالت کوي په ذات باندې نو ګراندي تکوین کې ان شاء الله په دویم برخې کې به زدي تفصیل متوسه درکمه چې مونږه کول شو دغه نمونه چې د الله تعالی دي د انسانان هم مسلمانان هم دغه نمونه ځان ته اختیار کوي او پیوونه مول شي خو بیا غلطه د اپ کلمه ورسره یو ځای کیږي خو دغه نمونه او اسماء چې مونږه او صفات چې الله تعالی ته منسوب دي ګراندي زکون کو دی زات او همدارنګ په با صفاتو باندې دلالت کوي کله زکون کو د نن ورځ لپاره همدل ته پاتره سیږي په دې هلم چې دغه مطالب مونږ په دغه برخه کې ولول سل دموخه زده کړيمي کله زکون کو اعظم کورنې دند ته ستاسو کورنې دند دا ده چې دوه پختنيدي دوه پختن هر پختنه سالو ځواب لري او تاسو به یې سم ځواب نه ښکوي د الله تعالی نمونه پوسو داوله دی د الله تعالی نمونه پوسو داوله دی سلور جوابونه بخ... در کول شوي سمابي پناخه کړې همدارنګ بل بل پښتنه داده ولله الاسماء الحسنه دا غ آیات د صد پاره د اثبات دلیل دی سلور جواب در کول شوي دی او سم جواب پناخه کړې کله زکوم کول واست هم دلته پاتوره سيده تاسو ټول په پاک لاس به با... ته بل ترس د پیلوړاندی لنډه د مخلو